بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو زده کوونکو خدای دې وکړي چې جوړ او روغ اوسئ. راځو نن په درس باندې پیل کوو. لکه څنګه چې مخکې درسو کې موږ په د محاطي دایرې په هکله وغږېدو چې محاطي دایره څه ته وایي. محاطي دایره هغې دایرې ته ویل کېږي چې نظر او مظلې ته چې څلور له اضلاع دایرې سره مماس وي. محاطي دایره څه رقم دایرې ته ویل کېږي چې اضلاع د دایرې له مظلې سره مماس وي. ښه، دا د موږ مخکینی درس و. اوس راځو نوي درس ته چې نوی درس یوه څلورضلعي چې مرسوم په دایرې وي. هسې دایرې ته ویل کېږي چې یوه څلورضلعي که له څلورو کونجو د یوې دایرې له څلورو کونجو د څلورضلعي څخه یوه دایره تېره سي، دغه څلورضلعي ته مرسوم په دایره ویل کېږي. یعنې څه رقم څلورضلعي ته مرسوم په دایره ویل کېږي چې له څلورو کونجو یوه دایره تېره سي. او که چیرې موږ دلته قضیه لرو که دغسې یوه دایره چې له څلورو کونجو د یو څلورضلعي تېرېږي، مجموع د مقابل زاویې 180 درجې ده. لکه دلته اوس یو قضیه راغلې چې نوشته په یوه دایره کې د مرسوم څلورضلعي د مخامخ زاویو مجموعه 180 درجه یا درجه ده. 180 درجه ده. په یوه دایره کې د مرسوم څلورضلعي د مخامخ زاویه مجموعه 180 درجه ده، 180 درجه په یوه دایره کې. ښه، که چیرې موږ یوه څلورضلعي ولرو په دې شکل یوه څلورضلعي ولرو، دغسې یو څلورضلعي ده. یا په دې شکل رسموو یا اول دایره رسموو، وروسته له هغه که چیرې دغسې یوه دایره ولرو دغه چهارضلعي ته مرسوم په دایره ویل کېږي. دغه چهارضلعي ته څه معنا؟ چې هره ضلع د څلورضلعي مماس په دایرې وي. ښه، دې قضیه کې څه ویلي؟ موږ پوهېږو په یوه دایره کې د مرسوم څلورضلعي د مخامخ زاویه مجموعه 180 درجې ده. موږ که چیرې داسې یوه چهارضلعي ولرو چې له څلورو کونجو نه یوه دایره تېرېږي، دغه ته چهارضلعي د مرسوم په دایرې ویل کېږي. یعنې که موږ داسې یوه چهارضلعي ولرو په دې شکل له څلورو کونجو یې چی تېرېږي؟ یوه دایره تېرېږي، دغه ته چهارضلعي د مرسوم په دایرې ویل کېږي. صحیح؟ ښه، دلته که موږ دغه زاویې ته A B C D ووایي، دې نقطو ته موږ ثبوتوو چې زاویه د A جمع زاویه د C مساوي څو کېږي؟ 180 درجې. هغه څلورضلعي مرسوم په دایره چې دغسې چې له څلورو کونجو یوه دایره تېرېږي، دې ته مرسوم په دایره ویل کېږي. مقابل زاویې په چهارضلعي کې څو ده؟ 180 درجې ده. ښه، دلته موږ ګورو ای جمع سی څو ده؟ 180. حتما مرکز د دایرې ثبوت، البته مرکز د دایره موږ لرو، فرضاً مرکز دایره دغه ټکی ده. ښه، مرکز دایره دا ټکی ده، دا سره وصلوو. دغه نقطه او ده، دې لاندې زاویې ته O1 وایي، دې ته O2، دا نقطه O بسته د زاویې ته. ښه، موږ مخکې محیطي دایره کې ویلي وه
چې هر محیطی زاویه نیمایی د مقابل قوس ده یا هر محیطی زاویه نیمایی د زاویه د مرکزی ده چې په مقابل د عین قوس کې واقع وي. څنګه دغه زاویه د A نیمایی د قوس د BD ده. زاویه د A نیمایی د یا نوشته کولای شو چې زاویه د A نیمایی د دغه زاویه ده ځکه دا زاویه د محیطی ده او دا زاویه د مرکزی یعنی O1/2. زاویه د محیطی و مرکزی چې مقابل د عین قوس کې واقع وي زاویه د محیطی زاویه کومه زاویه ته ویل کیږي؟ هغه زاویه ته ویل کیږي چې دواړه ضلعی وتر د دایره وي. مرکزی زاویه هغه زاویه ته ویل کیږي چې دواړه ضلعی مرکز شا د دایره وي. اوس دلته دغه زاویه د محیطی ده A، دغه زاویه د O1 مرکزی ده، دغه زاویه د محیطی مقابل قوس دومره دی DB یا BD او د زاویه د مرکزی مقابل قوس د O1 هم DB ده که محیطی نیمایی د مرکزی ده چې مقابل د عین قوس کې همدغسې دغه زاویه د محیطی چې زاویه د C ده مقابل قوس دغه قوس ده د دې زاویه د مرکزی مقابل قوس دا قوس ده دغه زاویه د مرکزی دا زاویه مقابل د عین قوس کې پس زاویه د C مساوي کیږي له چی سره O2/2. که طرف په طرف دا موږ جمع کو زاویه د A جمع زاویه د C مساوي کیږي O1/2 جمع O2/2. دلته زاویه د A جمع زاویه د C کیږي O1 جمع O2 زاویه البته تقسیم پر 2. زاویه د O1 و O2 څو درجه ده؟ اطراف د یوې نقطې څو درجه؟ 360 درجه. دا نوشته کولای چې زاویه د A جمع زاویه د C 360 تقسیم پر 2. زاویه د A جمع زاویه د C مساوي کیږي 180 درجه. موږ دلته داسې کار وکړو چې دغه یوه چارضلعي مرسوم په دایره ویل کیږي، څلور کنجونه یوه دایره تیریږي، دا دې ته مرسوم په دایره ویل کیږي. موږ دلته لرو دغه دوه خطه موږ له مرکز سره ونښل، دا دایره حتما مرکز لري چې هغه ته مو وویلې. دا شی لرو چې په څلور کنجونه فرضاً دایره تیریږي. چای ثبوته و چې A جمع C یوصل اتیا یا B جمع D هم یوصل اتیا کیږي. دغه زاویه د A مقابل قوس DB ده، دغه زاویه د O مقابل قوس DB، دا زاویه د محیطی نیمایی د D ده ځکه دا زاویه مرکزی ده په مقابل د عین قوس کې. او که چیرې داسې هم نوشته کولی سو چې زاویه د A مساوي کیږي BD قوس نیمایی و زاویه د O مساوي کیږي زاویه د O مساوي کیږي BD. صحیح؟ ځکه دا زاویه د مرکزی ده. دلته چې کیږي زاویه د O مساوي کیږي د O1 O1/2 کیږي. چې دا هم دلته له دغه محیطي زاویه دغه مرکزي مقایسه سره موږ دغه رابطه نوشته کړه. دغه زاویه د مرکزي له دغه محیطي سره یو رابطه لري، په مقابل د عین قوس کې واقع دي. دا زاویه د محیطی مقابل قوس دا ده، دا زاویه د مرکزی مقابل قوس دا ده. دا محیطی ده، دا مرکزی مقابل د عین قوس کې واقع، پس زاویه د محیطی نیمایی د دې زاویه ده. دا ثبوت شوی. دلته طرف په طرف ته جمع کړه، چې جمع کړه دغه شی لاسته راغله. وروسته له دې زاویه د O1 و O2 چون اطراف د یوه نقطې موږ 360 درجې لرو. O2 جمع O1 یوه اطراف د یوې نقطې 360 دلته 360 نوشته کړه تقسیم 2 کیږي 180 درجې. او په دې بخش کې هم یو بل بخش هم راغلی ده چې موږ کولی شو چې دلته هم موږ کار پرې وکړو. په دې درس کې مجموع د زوایات داخلي د یو مزلې 180 درجې ده، یعنی n منفي 2 ضرب د 180 چې کیږي د مزلې د
د داخلي زوایاو زاویو یو مجموعه له دې فرموله استخراجېږي. که چېرې موږ داسې یوه مسله ولرو، ښه دلته موږ ګورو له دې ځایه یو مثلث، دا بل مثلث، څو مثلثه تشکیلولی شو؟ یو مثلث، دوه مثلثه، درې مثلثه. ښه د ده مثلث مجموع د زاویو داخلي څو ده؟ درې مثلثه دي، درې ضرب دي 180. یو دوه درې مثلثه. که همدغسې یو دوه درې څلور پنځه موږ داسې یو مسله که ولرو، فرضاً یو دوه درې څلور پنځه شپږ، یو دوه درې څلور پنځه دا شپږ. له دې نه څو مثلثه موږ جدا کولی شو؟ یو مثلث، بل مثلث، بل مثلث. ښه مجموعه د دې یو مثلث دوه درې ضرب 180 کېږي. د څو مثلث شو؟ یو دوه درې څلور، څلور ضرب 180. ښه دلته ګورو دا څو ضلعی ده؟ یو دوه درې څلور پنځه. دا په وقت کې نوشته کولی شو چې 5 منفي 2 ضرب 180. څه فرق کوي؟ له نګاه د ضلعو موږ نوشته کوو. دلته موږ ګورو څو ضلعی ده دې ځای کې، په دغه ځای کې یو دوه درې څلور پنځه شپږ. په وقت کې چې شپږ ضلع منفي 2 که نوشته کړو 180، یعنې دا داسې نوشته کولی شو. بالاخره که ان ضلعی وي موږ نوشته کولو ان منفي 2 ضرب 180 چې فرمول په دې شکل استخراجېږي. ښه که چېرې موږ په همدغه شکل موږ نوشته کړو چې څلور ضلعي نوشته کړه، یو مثلث په څو مثلثو موږ تقسیم کړه؟ په درې مثلثو. دا زاویه جمع دا زاویه جمع 180، ادم 180 ادم، یعنی دا ټول د یوه زاویه لاسته راځي په وقت کې نه. 180 دا 180 دا 180 درې ضرب 180. او په دغه ځای کې هم موږ لرو یوه ځله دوه درې څلور پنځه شپږ. څو مثلثه؟ یو مثلث دوه درې څلور مثلث. مجموع د زوایو داخلي د مثلث 4 ضرب 180. ګورو دلته تفاوت څومره ده؟ شپږ ضلعي ده په وقت کې 4 نوشته کړه، شپږ منفي 2. دا درې ضلعي ده، 5 ضلعي ده، 5 منفي 2. ښه که ان ضلعي ان منفي 2 ضرب 180 مجموعه د زوایو د داخلي د یو مسله په دې شکل لاسته راځي. فرضاً موږ که نوشته کړو په دې شکل، یو مثال ورکړو، وایي د 5 ضلعي مزله مجموعه تاسو پیدا کړئ، یا د شپږ ضلعي مزله. او دلته نوشته کړو فرمول نوشته کړو ان منفي 2 ضرب 180 شپږ ضلعي، یعنی شپږ ان دلته هدف په ضلع پورې اړه شپږ منفي 2 ضرب 180. دا کېږي 4 ضرب 180. دلته کېږي 4 0 0 2 10 4 یا 4 و 3 200 مجموعه د زاویو داخلي 200 ده. ښه ګرانو زده کوونکو، نننی درس همدلته پای ته ورسېده او د تاسې کار خانگی به دلته په 440مه صفحه کې وي چې 3 سواله دي. دا به تاسې په دې به کار کوئ او خپل درس مو په مخه ښه په خدای سپارو، کامیاب و موفق اوسئ. درس ختم شو.